السلام علیکم زمونږ ګرانو خلکو، دوستانو، ملګرو، خدای دې وکړي چې خوی جوړ یاست، شپې ورځې ژوند زندگی مو ښه وي. او زموږ ټیکنیکل شاهد پښتو یوټیوب چینل ته ښه راغلاست درته وایو ملګرو. تاسو ته نن زموږ بیا یوه ډېره مهمه ویډیو چمتو کړې ده. نانی ویډیو چې زموږ د کلپس اپلیکیشن پر اکه ده، خو په نانی ویډیو کې موږ یوه ډېره مهمه موضوع ته اشاره کړې ده. موضوع په همدې ډول ده چې مثال د کلپس اپلیکیشن څخه زموږ پیسې ولې نه ویډر کیږي، که هغه په پیپال اکاؤنٹ ته وي که موبایل نمبر ته وي، او ولې زموږ ویډرا لانګ پروسیس تر سره کې مثال ډېر وخت ونیسي، او بیا ولې یا ډسلاین شي یا لیږل کیږي، ولې نه مشکل څه دی او علت یې څه دی. نو په همدې نه موږ رڼا اچوو چې دا څه مشکل دی او تاسو ته د همدې مشکل د حل لار ښیو. نو تاسو ویډیو حتماً وګورئ، سکپ کوئ مه ملګرو. نو اوس راځو خپل موضوع ته. نو ډېر ملګري چې کلپس اپلیکیشن کې هر هغه څوک چې کار کوي، مثال کلپس اپلیکیشن استعمالوي، هر کله چې دوی خپل ټارګیټ پوره کړي، مثال کوم لس ډالر چې چې ترې وډرا کېږي، هر کله چې دوی په وډرا کلیک وکړي، هلته تاسو ته بیا خپل وخت درکوي، مثال د اووه ورځو نه تر څوارلسو ورځو پورې، چې ستاسو پیسې په همدومره ورځو کې لیږل کېږي. نو د بعضو ملګرو وډرا بیخي لانګ پروسیس تر سره کړي، مثال د څوارلسو ورځو څخه هم واوړي، خو ډېر ملګرو وډرا کارت هم شي، مثال و هم نه لیږل شي. نو دا څه ستونزه ده؟ نو اوس به راشو خپل کلپس اپلیکیشن ته، زه به تاسو ته همدغه مشکل وښیم، ځکه تاسو باید ویډیو حتما وګورئ، ځکه تاسو هر کله کلپس اپلیکیشن څوک استعمالوي باید همدغه ویډیو وګوري، له همدې مشکل څخه مخکې له مخکې دوی ځان خبر کړي، ځکه وروسته بیا له همدې ستونزو سره تاسو مخ نه شئ، ستاسو پیسې نه وډر کیږي او ستاسو پیسې نه لیږل کیږي. نو تاسو باید له همدې مشکل څخه حتما ځان خبر کړئ، هر هغه څوک چې کلپس اپلیکیشن استعمالوي له هغه څخه استفاده کوي. نو دلته ملګرو چې تاسو هر کله راشئ، نو تاسو وینئ ملګرو، زما وډرا خپله زه تاسو ته ښایم ډسلاین شوي ده، زما پیسې نه دي لیږل شوي. دوی ماته بیا خپل علتونه ښلي دي چې ستاسو له همدې وجه ستاسو وډرا چې دو موږ تاسو ته ډسلاین کړي دي، ستاسو ته موږ پیسې نه دي لیږلي. نو لږ انتظار کو، دلته د نیټ زه مثبت تړوم، صدا کوي. دلته اوس بیا دوباره کلیک کوم، انشاءالله اوس کار کوي. دلته که تاسو به د کیش نه کلیک کوئ، نه هر کله ملګرو چې تاسو له همدې څخه وډرا وکړئ پیسې ولیږئ، که تاسو پیپال ته لیږلي وي ملګرو، تاسو بیا همدلته په همدې درې ټکو نشانو کلیک وکړئ، تاسو همدلته تاسو ته پروسیس کوي. که بیا تاسو موبایل نمبر ته لیږلي په د آدر او کلیک وکړئ، دلته بیا په درې ټکو نشان کلیک وکړئ. نو تاسو دلته وینئ ملګرو، زموږ چې کومه لومړۍ وډرا له همدې څخه کړې وه، موږ وډرا چې وه بد وختنه ډسلاین نه شوه، مثال ونه لیږل شوه، کټ شوه. نو اوس ما موږ بیا هم پیسې پروسیس کې کړي دي، پیپال ته مو هم پروسیس کې کړي دي. تاسو وینئ ملګرو، لس ډالر د موبایل نمبر ته بیا ما وډرا کړي ده، دلته پیپال ته هم، خو تر اوسه پورې بیا هم نه دي رسېدلي. نو زموږ وډرا اوس ولې ډسلاین کېږي؟ زموږ اصلي خپلې موضوع ته راځو، ولې زموږ پیسې نه لیږل کېږي، څه مشکل دی، او ولې زیات وخت نیسي زموږ د کومه پروسه چې ده چې پیسې ولېږي، د لیږلو په پروسه کې د وخت ولې زیات تېرېږي، مثال په لنډ وخت کې ولې نه لیږل کېږي. نو دلته تاسو وینئ ملګرو، هر کله کلیک وکړئ، نو دلته ستاسو ته ټول علتونه ښایي چې ستاسو پیسې ولې نه دي لیږل شوي او څه مشکل دي. نو یوه خبره ته هم بله ته هم پام، هر کله چې ستاسو پیسې لیږل کېږي، نو تاسو ته دلته ملګرو د یوه ورځ څخه تر څوارلسو ورځو پورې وخت درکوي. تاسو دلته وینئ د څوارلسو پورې، خو ستاسو پیسې په 15 دقیقو کې هم رسېږي. د ډېرو ملګرو پیسې په 15 دقیقو کې هم رسېدلي، ما خپله ترې لیږلي دي د بل اکاونټ څخه په بل موبایل کې، ما ته تقریبا په 15 دقیقو کې پیپال ته ورسېدي. خو دلته چې هر کله ستاسو د کوم وخت چې د 14 ورځو پورې ستاسو پیسې ونه لیږل شي، نو تاسو پوه شئ چې زموږ پیسې نه لیږل کېږي او کومه ستونزه ده، نو حتما ستاسو وډرا ډسلاین کېږي. نو دلته ملګرو اوس پر شو خپل علتونو ته چې دا څه علت دي. نو هر کله چې تاسو ته ډسلاین اپشن درکړي، مثال ستاسو پیسې کټ شوي، نو ستاسو پیسې ورکېږي هم نه، دته هم پام، مثال که زموږ وډرا ونه لیږل شي، زموږ پیسې بس شي، د پیسې مو بیرته همدغه کوم هغه چې دی، مثال همدغه بیلانس چې دی، عمومي ټوټل بیلانس ته بیرته جمع کېږي، ستاسو پیسې ورکېږي. نه دا کوم فیک اپلیکیشن نه دی ملګرو، دته هم خیالي، دا دروغ خبره نه ده، دا رښتینی حقیقتي اپلیکیشن دی. همدې کوم بیلانس دی، ته خپل بیرته جمع کېږي ملګرو. نو اوس به راشو همدې موضوع ته بیا، اوبخې دلته نیټ هم کار پرېښود، خو انشاءالله کار کوي. زه بیا نیټ مثبت تړوم، لږ مشکل دی، ستونزه ده، انشاءالله حتماً کار به کوي. لږ انتظار پاتې کېږو، انشاءالله کار کوي حتماً. دلته زه بیا دوباره کلیک کوم،
د نیټ کنیټ شي. نو دلته ملګرو چې تاسو په همدې کوم علت چې تاسو ته ښودلی اکټیویټي ډیسایډ تاسو په همدې کلیک وکړئ سی وای. نو دلته تاسو ته ټول علتونه ښودلي. تاسو وینئ ملګرو دلته تاسو وینئ کریټ ملټیپل اکاونټ. تاسو باید ملټیپل اکاونټ نه کوئ استعمال په خپل موبایل کې. مثال دوه کلپس کلپس نه کوئ استعمال. ډېر ملګري همدا هڅه کوي چې مثال څو ایمیلونو کې کلپس کلپس اپلیکیشن جوړي. کله یو ایمیل داخلوي په اپلیکیشن کې کله بل ایمیل داخلوي چې په یو کې کار وکړي نه لګاوټ شي بیا بل ایمیل داخل کړي. دا هڅه به هم نه کوي. او ډېر ملګري د ملټیپل سپیس پروګرامونو څخه استفاده کوي چې په یو موبایل کې دوه درې کلپس کلپس ته جوړ وي. نو تاسو باید له همدې څخه هم استفاده ونکړئ. که همدا طریقه تاسو استعمال کوئ ستاسو پیسې بیا هم نه لګل کیږي. نو دوهمه طریقه ویبسایټ لوفلس ټو ګیټ انکسپیسیټیډ ریورس. تاسو باید داسې ریورس ترلاسه نه کړئ چې د دوی پالیسي خلاف وي په غلطه طریقه وي. که د وی پی این د لارې مثال بله کومه طریقه تاسو کارولی چې د دوی پالیسي خلاف وي. دلته تاسو ته بیا په دریم آپشن کلی کلی هم دي یوز وی پی این ان کلپس کلپس. که تاسو وی پی این ان کړی مثال ان کنیکټ کړی مثال وی پی این سره تاسو کنیکټ وي هلته په کلپس کلپس اپلیکیشن کې کار کوئ بیا هم دوی تاسو ته پیسې نه لګي. د ستاسو ټول کارونه چې تاسو څومره کار ترسره کوئ د ټول دوی ګوري دوی ثبتوي. نو دلته ملګرو اپلوډ ان آر ډسټرایب ډسټریبیوټیډ ډینجرس کنټینټ. مثال تاسو داسې خطرناک شیان نه وي اپلوډ کړي چې د دوی پالیسي خلاف وي د دوی پالیسي خلاف وي مثال د دوی قانون خلاف وي. تاسو داسې اپلوډ کړی مثال ویډیوګانې هم اپلوډ کړي یا دوی بیا هم نه مني. لکه څرنګه چې تاسو هلته ما مخکې ویډیوګانو کې هم ویلي وي چې مثال که کومه ویډیوګانو په همدې اړه ما ویډیو جوړوو چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې کلپس کلپس اپلیکیشن ته ویډیو اپلوډ کړو. نو تاسو هماغه ویډیو هم کتلی شئ مثال پاکه ما ټوله طریقه ښالی دو. نو تاسو ملګرو بیا ویډیو وګورئ. نو تاسو ته ما ټوله د ویډیو اصولي طریقه ښودلې چې په دا کې باید موږ کوم ډول ویډیوګانې اپلوډ نه کړو. خو زه بیا هم تاسو دلته رڼا اچوم پو چې تاسو بیا له همدې مشکل سره مخ نه شئ. تاسو باید هغه ویډیوګانې اپلوډ نه کړئ چې کوم یې د تلویزیون لوګو ولري یا د ټیک ټاک لوګو ولري. تاسو باید کلیئر پاک ویډیوګانې اپلوډ کړئ چې هیڅ کوم لوګو څه ونه لري. نو بل هغه ویډیوګانې چې تاسو د یوټیوب څخه اپلوډ کوئ دلته د یوټیوب لینک. نو تاسو باید یو چینل دلته وټکئ. هغه چینل به تاسو اپلوډ کوئ که خپل چینل وي مثال که د بل چې چینل وي. ډېر ملګري داسې کوي چې کومې مشهورې ویډیوګانې وي د چینلونو هغه دلته اپلوډ کوي د یوټیوب چینل له لارې. نو هغه ویډیوګانې هم دوی نه منل کیږي. نو دلته مثال د وینې کمپیوټرایټ انتریګمنټ. نو تاسو کمپیوټرایټ کوم کارونه چې دا باید ترسره نه کوئ چې د کوم دوست دوی وښودل. نو کار کله ملګرو تاسو همدا غلطیانې ترسره نه کوئ نو ستاسو پیسې بیا حتماً نیګل کیږي هیڅ مشکل نشته. نو که تاسو همدا غلطیانې ترسره کوئ مثال وی پی این څخه کار اخلئ ملټیپل سپیس استعمالوئ نو همدا وجه وي ستاسو پیسې نه لیږل کیږي. نو زموږ خپله بیا هم ټرای کړی دي ملګرو له همدې اکاونټ څخه په دې اکاونټ کې موږ خپله هم بعضې ویډیوګانې پردۍ ویډیوګانې اپلوډ کړې وي د پردۍ چینلونو څخه. نو انشاءالله معلومات به وشي چې زموږ پیسې به بیا هم ولیږل شي که نه. خو کار کله ستاسو همدا مشکل نه وي بیا ستاسو پیسې لیږل کیږي ځکه په بل اکاونټ کې مې وا داسې ویډیو هم نه وه اپلوډ کړې او نه مې کوم داسې وی پی این څه کنیکټ کړی وو. خو زما پیسې ولیږل شوې په 15 دقیقو کې. نو زه همدا اکاونټ هم بیا هم چیک کوم. خو که معلومات وشول بیا هم زه تاسو ته په همدې ویډیو جوړوم. نو انشاءالله زه به تاسو ته د موبایل نمبر ته په بل اکاونټ کې زما پیسې چې پوره شي په بل موبایل کې انشاءالله زه به تاسو ته په ثبوت سره مالي ډول ښایم چې موبایل نمبر ته موږ هم څنګه پیسې لیږلی شو. نو تاسو ملګرو باید له همدې مشکل سره احتیاطي اوسئ متوجه اوسئ چې مثال ستاسو بیا ایمبای هم مصرف کړي یو وخت مو هم ضایع کړی وروسته بیا ستاسو ویډرا هم نه کیږي. نو د اوس لپاره د خدای په امان ټولو ملګرو ته ښه وخت.